خو د هغې خبره موږ نه کوو. اوس وګورئ که چېرته دې ښځې واده نه یې کړی نو بیا څه مسله کېږي. دې که واده نه یې کړی او ضروري نه ده د واده خبره ښه، خو که دې ته سپرم میلاو نه شي، چې سپرم میلاو نه شي نو دا اونلی اینډ اونلی د 24 هاورز نه واخله د 48 هاورز پورې 24 to 48 هاورز پورې دا ویټ کولی شي، باقي دا ډیجنریټ شي. اوس وګورئ اکثره خلک دا کوېسچن کوي چې که چېرته دې ته سپرم میلاو نه شي او دا فرټیلایز نه شي نو آیا دا اوم به راځي په دې ځای باندې او دا به د انټرنل اوس او ایکسټرنل اوس یا د سروکس نه د ویجاینا په ذریعه به دا ریلیز کېږي جسټ لایک د ایګ آف د هین. نو چې تاسو ته دا خبره کلیر وي چې نو اینډ نیور ښه دا نه ریلیز کېږي، دا به دلته راشي دا ویټ کوي دلته. دا ما تاسو ته ویلو چې که فرټیلایزیشن وشي هم دا د دې ځای د راتلو پورې 5 to 6 days یا 3 to 4 days اخلي، بیا دې ځای ته راځي په شپږمه ورځ دلته رارسي. اوس که چېرته دا دلته دې ته سپرم میلاو نه شي نو دا بیا ډیجنریټ شي، ډفرنټ انزایمټیک اکټیویټي په ذریعه باندې دا ډیجنریټ شي. د پروګرام سیل ډیت ته موږ څه ویلی وو؟ اپاپټوسیس هم ورته ویلی وو، یا پکې یو پی سایلنټ دی اپاپټوسیس ورته موږ وو. اپاپټوسیس د اپاپټوسیس په ذریعه باندې دا ډیجنریټ شي. هره میاشت په نان میرټ پیوبر چې کومه پیوبرټي ته رسېدلي فیمیل کې دا ډیجنریټ کېږي او په نیکسټ منث کې د هغې د ریپروډکټیو سایکل مطابق 14 days بفور د نیکسټ سایکل دا ریلیز کېږي. اوس که چېرته دا ډیجنریټ شوه نو دلته به کوم چینجز راځي؟